أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين اتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. इसके अंदर मदरसे मौलाना शरीफ हुसैन मदरसे तलबा मंदिर पर खुशाला बांधी जैसा आलम जो बड़े अल्लाह के अंदर नाबारा दालोड़ाई की जो आज सर हमारे और भाई की उलमाओं मवाओं आलिया तंजीम आलिया जमात सियासी तंजीमों कानूनी तंजीमों समाजी तंजीमों हर अपन खिदमत करे अपन ताकत मुताबिक और होश मुताबिक हम तारीखों को दोबारा बाबू ज़माना तंजीम जमात इस्लाम तौहीद व सुन्नत आए उलमाओं दाई उलमाओं दाने अवामों दैव के खिदमत को वर्ष मुताबिक जो ताकत मुताबिक खिदमत करे नाम दरवाज़ा मदारस बोर्ड तौरना दोनों मदरसों का छुट्टी वर्का किताब और शरीक और तब्दील हमको 50,000 तकलीफ रागले जाए मस्त सुबह दला सबको इमदाद करी सुबह माली इमदाद करी सुबह दुआ जानी करी ताजुआनान और तासु हर सही और खिदमत करी बाजोड़ के लिए बाजोड़ मार करो गुनेर क्या मार करो और बगलदुन के दे मार करो और मोरो इमदाद को जाने वरसो और हर एक प्लार अब बच्चों बांधे फखर कई गलत बची खकारों की प्लार खुशहाल और पटकी ला शामला लगनो रो पूछा तक और जे औलाद गलत कारों की और खराब कारों की नपलार पमर सादर हुआ चाहिए और दकरी ने बता से ला रही चीजों की हो नहीं तासो टोल तोलाबा जमुन बची है और मुंह पर तासो बांधे फखर करो तासो और दखटो ढकी जामी और दखटो ढक लासुना और दखटो ढक बदनुना और मंगा लिदल और मंगा मन घटीदू जमका तोलाबा आचा सरा इमदाद कई मरगतिया कई शदागई सरा नरिश्ते नहीं ताल्लुक़ और नेक परवरिशते वो खिदमत खलक बनियत इंसानियत बनियत बांधे अगई अड़ब दी और गई इमदाद कई बदी दौर के तो मदरसों खिलाफ तो उलमाओं खिलाफ तो तलबाओं खिलाफ बिरलुई साजिश रवान दे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह दास मौके अल्लाह रावली जो दुश्मनान बदी बांध कायद छी जो द खिदमत खलक द मर्द दिफा द मर्द खैर वाय खलक दा खलक दे चाहे ता तलबा वही आगे ता उलमा वही और दीनदार आवाम वही ताज खिदमत को नुमा पाई की और शागिर्द जमन का बच्चे जमन शागिर्द क्या पदी मदरसा की जमन का पदी मदरसा की सबक हुई
هغه ته په لاس کې یو ډبې میلاو شو یو بکسه میلاو شوه چې پای کې سونا هم وه او څه نغدي هم وه جدا هغه ورته میلاو شوه راواغسته او خپل استاذ دی حواله کړه او هغه مالک ته ورسوله امانت او پای کې خیانت را نغی منګه زړه غواړي چې منګه طالب علم رفیق لا انعام ورکو انعام ولې ورکو خدمت په ټولو طلباو کړي خدا یو مرګري لا انعام دا د ټولو مرګرو انعامي یو ځل یو کس نه صحابینا چاہتا پوسو کہ وی تاسو فلانی جنگ تختیدلی ہوئی اگو نا بلکل نا ویولی تاسو تختیدلی نوئی اگو نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان کی اولارو چه مشر اولارو خودم اولارو کر یو مرگره اغلا انعام دا در طول مرگرو دا پارا یو انعامی لاس انعام یو تا ملاو شي خدا د ټولو لپاره شاباسي تاسو ټول خپل مهنت کړئ تاسو ټول له شاباسي درکوم او دا انعام دی یو لزکه ورکوم چې د په لاس کې هغه ډبې راغلی نو که د ترخ جیب کې اچولی د ملا سړي خاصم جیب غټي نو پته به هم نه ولګېدلی واغا غر آواغست واغا امانتی خپل مالک دا حواله کړ او دا زمونږ د طلباو امانتداري ده د دې وجه نه په ما باندې مرګرو وس کړی مخکې چې یو ټرست جوړول پکار دي ما به یې زه دا شته نشم پوره کولی او د ګومړو تله ده په مالګو یې نشم شلولی خو چې ما داو کتل نو زما مرګري ما ته کار وکړ چې امانتدار خدمتګاران او بهادران ستا شاګردان شته او ته یو ټرست نه جوړې جوړ کا او دا خلک دا ستا والنټیر دي او دا ستا مټي دي ما ول انکار وکړ مضمون کې ما لیکلي دي چې کوم ما په خپل بیت باندې ورکړې ابو الیمان باندې او نور باندې و چې سوچ مې وکړ ما دا خبره خو ښه ده او بسم الله کوي د هغې دپاره نه اکاونټ نه لاس انتظام شته نه رسید بوکې شته خو ما بسم الله وکړه او انشاءالله هغې کې به ملګري ښه ملګرتیا ما سره کوي ډېرو مبارکه راکړې او ډېر پې خوشحاله دي نو موږ په دې فخر نه کوو چې دا د اشاعت توحید سنت طالب علم دی او امانتدار دی موږ نور له پیغور نه ورکوو موږ په دې فخر کوو چې دا دیني طالب علم دی دا د دین د مدرسې طالب علم دی دی به ډېر غریب او عاجز وي دی به وظیفې خوري خو د کومو کورونو چې وظیفې خوري نو د هغې د کوڅې او د هغې د چاردیوارۍ د هغې د مال حفاظت هم کوي او دا هر یو طالب دغسې موږ دا نه وایو چې دا موږ اشاعت زموږ د اشاعت دی او د بل نه او د بل یو طالب علم دی دیني طالب علم دی ٹھیک دی زموږ شاګرد دی زموږ مدرسه کې دی زموږ بچی دی خو دا به د ټولو خلکو خیر غواړي نو زه اوس هغه طالب علم لا انعام هم ورکوم نقد انعام او یو کتاب هم البصائر د حضرت شیخ القرآن هغه هم ورله تحفه کې ورکوم او د هغه استاد چې په دې وخت کې دی مولانا شریف حسین صاحب نو هغه له هم کتاب انعام کې ځکه ورکوم چې دغسې تربیت د طلبا وکوي څنګه چې په پنجبیر کې زه کوم او ستاسو مې کړی نو تاسو د خپلو شاګردانو کوي او دوی به د خپلو کوي انشاءالله او په دې موږ فخر نه کوو زما شاګرد او د بل او د بل دا ټول زموږ بچي دي نو انشاءالله زه هغه له انعام ورکوم او بیا به د هغې نه بعد دعا وکړو او بیا زما خدای اراده وه چې زه مولانا صاحب ته د
وحدت فاؤنډیشن د طرف نه لفافه ورکم چای کې دا خلکو لپاره نقد امداد دی او دی بیا اوس یې په خپل ثواب دید به تقسیم کی و دی وایي چې نه ته دومره بوډا نه چې ته تللی نه شي نو ته به راسره ځې نو بیا به خیر د سره لاړ شم ګینې زما خو اراده تر دې پورې وه او زما په دې خپلو شاګردانو اعتماد دی زه د دی نه رسید هم چېرې ما نه دی غوښتی نه دی غواړم پرون ګنیر ته تللی یم چې څه زمونږ د وس نه کېدل هغه مې وکړل ما د هېڅ چا نه رسید اخیستی او نه ملګرو دا یې ویډیو جوړله ما دې ویډیو لا نه دي راوړي دغسې مې ورله ورکړې ما بیا په خپل ثواب دي تقسیم کوي خو دی طالب له چې انعام ورکوم دا د ده لپاره یو تاریخ دی نو د دې وجې نه دې نه اجازت کوم اوس هغه له انعام ورکوم هغه به راشي او هغې نه مخکې زه د هغه استاد له انعام ورکوم چې تربیت یې ورله داسې کړی او ورسره یې ملګرتیا هم کړې ده نو دله د شاه ولی الله رحمت الله علیه البلاغ المبین چې اردو ترجمه ده هغه وله انعام کې ورکوم دا البلاغ المبین د شاه ولی الله رحمت الله علیه مولانا شریف حسین صاحب ته زما طرف نه تحفه ده طالب علم سره لږ نورې څه پکې دي څه زه دا دې ورسره دغسې شي صحیح شي نورې پکې دي دته وګوره دا کتاب دی اصل دی لفافه کې څه ورسره بار دي ښه او د خلکو د امانتونو د خلکو د عزت د خلکو د آبرو خیال وساتي او الله دې منګه صرف په دې کې امانتدار نه ګرځي الله دې موږ په دې کې امانتدار وګرځي چې منګه د خپل ملک حفاظت وکړو موږ د خپل ملک د اصلاح کوشش وکړو موږ د خپل ملک د خیرخواهۍ کوشش وکړو او زمونږ د امانتداري هغه د ملک لپاره او د دین لپاره یو ذریعه وګرځي او الله د مسلمانانو میز کې مینې او محبتونه نور هم زیات کړي او الله دې مسلمانان د تکلیفونو او د مصیبتونو وساتي او چاته چې تکلیفونه مصیبتونه رسېدلي دي الله دې د هغې له ډېر اجر او صله ورکړي او الله د هغې په بدل کې الله ډېر نعمتونه ورکړي دا مدرسه دا دې الله همیشه دپاره آباد لري او الله دې له نور هم ترقي ورکړي څوک وفات شوي دي الله د هغې قبرونه منور کړي د مولانا صاحب والد صاحب او نور او دې کلي کې زمونږ نور مشران ملګري وو الله د هغې قبرونه منور کړي څوک بیماران دي د مولانا صاحب والده بیماره ده نور بیماران دي الله دې ټول له شفای کامله ورکړي او الله زمونږ د خپل رضا کارونه څرګند کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه